غوړکی د تورخم خرګوړی ته نږدې هغه سیمه ده چې کلونو نام نه و د وسلوالو طالبانو په لاس کې وه. خو څو میاشتې وړاندې پرې افغان ځواکونو عملیات وکړ او دا سیمه یې له وسلوالو پاکه کړه. د ځایي خلکو په خبر افغان ځواکونو د ډیورنډ کرښې هغې سیمې ته رسېدلي وو چې پاکستاني ځواکونو پرې اغزن تار تیر کړی. خو وروسته یې سیمه پرېخوستې او تازه پاکستاني ځواکونه یو ځل بیا خپل تاسیسات پیل کړي دي. د سیمې اوسیدونکو وایي چې نږدې 13 ورځې وړاندې د افغان او پاکستاني ځواکونو جګړه د همدغو تاسیساتو پر سر وه، خو اوس بیا پاکستان خپل کار پیل کړی دی. په دې نښته کې د حلیم الله لغمانی په نوم یو سرتیری شهید او درې تنه نور ټپیان شول. د مومندرې ولسوالۍ قومي مشر ملک عبدالبصیر وایي پاکستاني ځواکونو هغه ځایونه نیولي چې افغان حکومت پکې د زرشاه له واکمنې نیولې، بیا د ډاکټر نجیب الله تر حکومته پوستې درلودې. دی وایي پاکستان په دې ټوله سیمه کې ویز دوه پوستې درلودې، چې یوې تورخم کې د اوبو پوسته او بله هم د لوړګې سیمه کې د رادار پوسته وه. سیوایم چې دا رښتیا ده، دې کې شک نشته دی چې د پاکستان پوستې معلومه پوستې وي چې وا د اوبو په بدل کې افغانستان ورکړې وه چې هغه په تورخم کې پراته ده، او یو د دوی د رادار په نامه باندې یوه پوسته وه چې هغه په داخل د لوړګي کې ویني لوړګي ته نږدې وه. دا خط زمونږ د هغوی سره په هغې وخت کې دوی نه لاندې پوستې لرلې او نه یې بل شی لاره، بس په کته همغه پوستې وي، او هغه هم د جګړو په وخت کې د رادار هم حکومت نه پرېښود، د وخت حکومت لکه د ډاکټر نجیب په حکومت کې یا د کارمل په حکومت کې. دا اوس هم هغه سیمنصب شته دی چې هغوی خپله دلته قدرت لاره، دلته سرحدي کنډک قومندانان او قومندان د فرقې و، دا به خپله راتله کله به چې په دې ساحو کې جنګ وشو، په تورخم به جنګ وشو، نو بیا به یې دا ورته نه پرېښوده، دا به یې میشته. خو اوس په سیمه کې د هرې لوړې څوکې پر سر د پاکستاني ځواکونو پوستې لیدل کېږي چې د افغان ځواکونو ټولې پوستې ترې لاندې پرتې دي، او د هر احتمالي برید پر مهال افغان ځواکونو ته درنې مرجوبلې دا ډول ګواښ هم موجود دی. د غوړکي سیمې اوسیدونکی رحمان الله وایي کله چې افغان ځواکونه د عملیاتو پر مهال دا سیمه ونیوله او پورته د غرونو په څوکې پوستې جوړې کړې، اوس چې کومه سیمه کې پاکستان پوستې جوړوي هلته افغان ځواکونو خیمې وخلې وي او سو میاشتې پراتول. هغه زیاته کړه افغان ځواکونه کله چې دغه ځای راتلل دوی ورته ویل چې دا ځای پرېږدي ځکه پاکستاني ځواکونه مخکې راځي، او هغوی ونه منله او سیمه یې خوشې کړه چې اوس پکې پاکستاني ځواکونه میږدي. بر گزار مخکې طالبانو ما عملیات شو، دغه ځای کې طالبان پراته وو، شغل لاړ بیا پاکستان حکومت را مخې شو. دا ساغه افغانستان هغه ده، بیا اوس پاکستان حکومت جال پر واچول، جنگ یو کو دلته ډیر خلک زخمیان شو، ډیر مالونه ولګېد، همداسې خلک بس وتښتېد، څوک کلي لاړه څوک زلي لاړه، او بس دا افغانستان دغه په حساب کې زموږ استاذ پخوانو دا دغه چې اوبه دل غړې افغانستان او کلي غړې پاکستان، بس ظالم حکومت آینو. هغه دې سرتېرو ته مونږ وویله چې لاړ شه مغزه کې چې کوم ځای کې مو عملیات کړو، مغزه مې پوستې جوړې کړې، هغه جوړې کړې، دا بیا رامخکې کږي، خو دوی بس مونږ خبرونه منلل. د مومندرې ولسوالۍ قومي مشر ملک عبدالبصیر ویل جګړې وروسته افغان چارواکو په تورخم کې د پاکستاني ځواکونو سره کتلي او خیدې ورسره منلې وي چې په غوړکی کې به پاکستان خپل کار ته دوام ورکوي. نوموړي زیاده کړه که پاکستان ډیورن دې غاړې له کاره منع کېدل نو بیا ولې افغان ځواکونه په دې چارې قرباني ورکوله. څو میاشتې مخکې دلته زمونږ د ملي اردو او سرحدي ځواکونو د خوان عملیات شو، دلته مرکزونه او اوس هغه د مرکزونو د زیان زوی دوی د غراتاو کو سیمه خاردار راتاو کړ او په غزیه باندې د غتیر کړ، سیمه خاردار تیر کړ، جنجالم پی وشو، شهیدانم پی ورکړ، او وروسته د شهیدانو نم دوی هغه کر خلاړه بیا په غزیه باندې تیر کړ. نو دوی هر وخت غواړي او خدا چې موږ په جګړه کې اخته یو بیخی دې شینو ته اوسګاری ګونه، ځکه زمونږ ملک اردو ټول امنیتی ځواکونه په جګړو کې اخته دي، نو موږ به کله د خپلو سرحداتو او خپلو دغونو دفاع وکړو، او دوی همیشته د لپاره اوسګار دي کله د عملیاتو په نامه باندې راځي چې موږ دلته د دشمن ځای په ځای دي عملیاتونه کوو، دا کوو، هغه کوو، او وروره په څنګ کې تاڼې مخکې راوستي. تاسو وګورئ چې دلته په نازیان کې څومره مخکې راغلي.
د ننګرهار د والی وینا تاوله خوګیانه وای سرحدي ځواکونو ته د والی لوري جدي سپارښتنه شوي چې پاکستانی ځواکونو ته د هیڅ ډول تحرکاتو او تاسیساتو جوړېدو اجازه ورنکړي. هغه زیاته کړه د دې موضوع د سیړنې په موخه یو پلاوی د سیلاب خلوردو او بل هم د ولایت مقام لوري ټاکل شوي چې دا موضوع به وسیړي. د ننګرهار ولایت مقام سرحدي ځواکونو ته جدي سپارښتنه کړې ده او دوی توانمن لري چې په ټولو هغو سیمو کې د خپلو سرحداتو څخه ساتنه وکړي چې هلته ځینې اندېښنې دي. په همدې موخه دوه پلاوي هم ګمارل شوي چې یو پلاوی د قول اردو له خوا نه ده او یو د ولایت مقام له خوا نه دی تر څو د ټولو سرحدي سیمو کې هر اړخیزې څېړنې وکړي. هغه سیمو کې چې پوستو جوړولو، سړکونو یا نورو تجهیزاتو امکانات ته اړتیا ده، امکانات برابر شي. هر سمو وکړه چې په دې اړه ختیځ سرحدي ځواکونو د قومندان جنرال محمد ایوب وسنخیل نظر هم له ځان سره ولرو، خو د هغه د نظر اخستو باندې بریالي نشو. تر دې وړاندې هم په بیلابیلو ځایونو کې پاکستانی ځواکونه له ډیورنډ کرښې دی غاړې راوختي او تاسیسات یې جوړ کړي، خو د حکومت لخوا په لویه کچه غبرګون نه دی ښودل شوی.